د افغانستان لپاره د سولې برخلیک ټاکونکي پروسه او د پاکستان ناتعریف شوی رول تازه د پاکستان سفیر افغانستان کې ویلي دي چې د سولې پروسې د ټولو ښکېلو اړخونو سره په ناستې کې په دې په خبره چې د افغان سیاستوال ولې بیا د افغان حکومت په نیول ټولو چارواکو په طالبانو پورې د ټولو سره په تماس کې دا چې طالبان وخت نا وخت پاکستان ته سفرونه کوي، نه یوازې سفرونه کوي بلکې د ډېریو استوګنځایونه یې هم په پاکستان کې دي. په دې وروستیو ترڅنګ افغان حکومت لوړ پوړي چارواکي هم وخت نا وخت پاکستان سفرونه کوي او د سولې پروسه له پاکستاني چارواکو سره خبرې په دې دواړو سربیره ځینې وخت ځینې افغان سیاستوال چې پخواني چارواکي وي یا هم د ځینو جهادي ګوندونو مشران دي، دوی هم ځینې شخصي سفرونه پاکستان ته کوي او د سولې پروسې په ارتباط باندې له پاکستاني چارواکو سره خبرې کوي. څو خبرې دي. لومړی دا چې د طالبانو ارتباط له پاکستان سره د افغان سیاستوالو د افغان چارواکو چې ټولو ته هلته ډېر لوی لوی پروتوکولونه ورکول کېږي، دوی زمینه دې ته نه ده برابر کړې تر څو د پاکستان د سولې پروسې محور وګرځېږي او بالاخره دا پروسه د پاکستان په انحصار کې. دوهم خبر دا ده چې له لومړي وزیر نه نیولې بیا د پاکستان تر ډیپلوماتیکي دستګاه او د هغه تر څنګ د پاکستان تر استخباراتي او پوځي ادارو پورې ټول د افغان سولې پروسه کې فوق العاده دخیل دي. زلمی کریم زاد هم پاکستان د ایس آی پوځ له مشر سره د افغان سولې پروسه باندې خبرې کوي. تر ټولو مهمه خبره لا هم دا ده چې دا چې پاکستان د افغان سولې پروسه کې داخل ده او بالاخره د پاکستان د سولې محور یا د سولې پروسې محور ده چې له ټولو اړخونو سره په تماس کې د هغو تر څنګ تر ټولو مهمه خبره لا دا ده چې څومره صادقه ده. په داسې حال کې چې پاکستان یو ځل د افغان چارواکو د سفر په مهال ژمنه کړې وه چې د روان میلادي کال تر پایه پورې به په افغانستان کې جنګ دروي، ولې نه یوازې جنګ درېدلی ده بلکې د سولې خبرې له ځنډ سره مخ دي او جګړه لا هم په شدت سره روانه. تازه په غزني، کندهار، کندوز او هرات کې هم بریدونه ترسره شوي. څلورمه مهمه خبر دا ده چې ځینې هېوادونه چې له پاکستان سره ستونزه لري دا چې د پاکستان رول د سولې پروسه کې زیاته یا هم دا پروسه د پاکستان په انحصار کې ده او ټول اړخونه له پاکستان سره اړیکې نیسي، هغه هېوادونه چې له پاکستان سره ستونزه لري د هغوی څومره حساسیت راپاروي او بالاخره د هغوی به له دې پروسې سره څومره ستونزه ولري. تر ټولو یا د دې ټولو خبرو خلاصه دوه خبرې کېدای شي. لومړی دا چې پاکستان د افغان سولې پروسه کې چې دومره لوی رول لري څه شي په صفت، آیا د یو ښکېل اړخ په صفت، د درېمګړي په صفت، د یو ګاونډي په صفت، داسې حال کې چې تر هر چا یې رول زیات. دوهمه خبر دا ده چې د سولې په روانه پروسه کې چې د سیمې او هېوادونه او ګاونډي هېوادونه هغه متوازن رول نه لري، د دوی د نامتوازن رول موجودیت به د دې پروسې برخلیک پر کوم لوري بیایي. سلامونه ونیکې د قدرمندونکو، زه عصمت ترک یم او په دې خبرو کې راسره ښاغلی خانولي عادل په همدې تړاو بحث کوي او د تاسو اړیکې او نظرونه به هم ټلیفون پر کرښه راسره. عادل صاحب، تاسو ته راسره لومړی کرا خلاص وایي، له دې ځای نه به پیل کړو چې د پاکستان رول د افغان سولې پروسه کې د ښکېل اړخ په توګه ده، د ګاونډي په صفت ده، د درېمګړي په صفت ده، بالاخره ولې تر اوسه پورې لار نه تعریف شوې؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ترک سی تاسو ته تاسو کارکوونکو او د ژوندون تلیفون ټولو اورېدونکو ته اورېدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. ځینې شیان دي جناب ترک سی چې هغه ډېر واضح دي، هغه ډېر څرګند دي، یعنی که څرګند سوي هم نه دي خو خلکو ته څرګند دي، د قرائنو نه، د نخونې خانو نه، د پلانو نه څرګندېږي چې څه ډول دي. د افغانستان د سولې پروسه موږ تاسو ټول په دې باندې پوهېږو چې په تاریخ کې، خاصتا د افغانستان په تاریخ کې، یو له هغو بهیرونو، یو له هغو پروسو څخه ده چې هغه ډېره مغلقه ده، د هغې پیل ډېر پخوا شوی دی. البته هغه علت څه د هغې لپاره د سولې خبرې چې هغه ډېر پخوانی دی او د سولې خبرې هم له ډېر پخوانه روانې دي، کله د یو چا په ابتکار او کله هم د بل چا په ابتکار. زما باور دا دی چې دغه اوسنۍ چې کومې خبرې روانې دي د سولې تر نامه لاندې یا د افغانستان د سولې تر نامه لاندې، دا د هغو چا تر منځ دي چې هغو د قدرت واګې په لاس کې لري، یعنی هغه خلک، هغه کسان چې هغو ملتونه دي، هغو خلک دي، هغو ولسونه دي، هغو په دې کې ښکېل نه دي، هغه که د هرې لوري ولسونه وي. افغانستان یو لوری د افغان حکومت دی، د دې سولې د پروسې یو اړخ دی البته چې
په دې پروسه کې خیل دی او د دې پروسې نه غواړي امتیاز ترلاسه کړي، خاص تر هغه کسان چې هغه اوس په قدرت کې دي. له شک پرته چې د سولې بل اړخ هغه طالبان دي، افغان حکومت هم طالبان په رسمیت پېژندلي دي، د داسې خلکو په توګه چې البته چې هغوی قدرت لري، هغوی د هغو تر اغېزې لاندې دي، هم له نظامي اړخه هم له سیاسي اړخه. د هغو شتون په افغانستان کې په منطقه کې هغه په حکومت باندې اغېزه کړې ده، د افغانستان پر حکومتي چارو باندې اغېزه کړې ده، د افغانستان په امنیتي اقتصادي حالاتو باندې ډېره زیاته اغېزه کړې ده. نو له شک پرته چې طالب داسې یو اړخ دی چې هغه جوت دی، هغه اړخ چې هغه باندې عمومي ظاهري یا ښکاره یا څرګنده موافقه نشته چې هغه واقعا د سولې یو اړخ دی که نه دی، هغه پاکستان دی. د پاکستان په هېڅ صورت کې هم دا نه مني چې د سولې یو لوری دی، په هېڅ صورت کې هم دا نه مني چې ووایي چې موږ هم په دې پروسه کې دخیل یو، هماغه ډول چې طالبان دخیل دی د یوې ډلې په توګه، هماغه ډول چې افغان حکومت د یوې ډلې په توګه دخیل دی. ولې مسله دا ده چې پاکستان د دې پروسې یو لوری دی، دا چې پاکستان په ښکاره ډول څرګند ډول نه وایي، دا د هغوی سیاست دی. یعنی یو ښکېل اړخ ده، زما ښکېل اړخ دی، ولې په ښکېلو اړخونو کې یو قوي یو ځواکمن، یعنی په جګړه کې باید هغه څوک ښکېل اوسېږي، یعنی په سول پروسه کې باید هغه څوک یا هغه چاته ښکېل اړخونه ویل کېږي چې عملا د جګړې په ډګر کې هم سره په تقابل کې دي، مثلا سره ښکېل دي، لکه امریکایان د جګړې په میدان کې ښکېل دي، د سول پروسه کې هم یو اړخ د افغان حکومت د جګړې په میدان کې ښکېل ده، هلته سول پروسه کې هم یو اړخ ده طالبان هم د جګړې، همدارنګه پاکستان د جګړې په میدان کې رول څومره ده؟ ګوري دا چې پاکستان په جګړه کې ښکېل دی که نه ده ښکېل، یو مستقیمه ښکېلتیا دی چې یو نفر راځي په ښکاره ډول وایي چې په دغه جنګ کې زه یم او دومره شمېر عسکر مې په کې جنګ کوي، دومره شمېر جنګیالي مې په کې جنګېږي. او یو دا ده چې موږ تاسو ټول پوهېږو، خپله طالبان طالب چارواکو په دې وروستیو کې دا خبرې وکړې چې موږ مجبور یو پاکستان ته، پاکستان له موږ سره مرسته کوي. هغه وایي طالب چارواکي که پاکستان یو طرف ته موږ ته بد رسوي، زموږ په ضد ځینې اقدامات کوي او کړي هم دي، ولې په عین حال کې همدا پاکستان دی چې موږ دلته یو، موږ دلته یو پاکستان کې. نو زه معتقد یم چې غیر مستقیم ډول پاکستان په افغانستان کې ښکېل دی، هماغه ډول چې امریکا په مستقیم غیر مستقیم ښکېل دی. یو شی زه غواړم دې ډلو یا په درې حکومتونو یوه ډله چې یا په اصطلاح څلور حکومتونه خوشحاله شي، امریکا، افغانستان. دلته امریکا لوری نه دی، امریکا یو محور دی. امریکا داسې یو څه دی چې دغه پلان جوړ کړی دی، یعنی یو لوبې روانه کړی دی، بیا په دې لوب نه په یو ډول سره برجسته کړي دي، ځینې خپله برجسته شوي دي. د دې ټولو سره د دې پروسې واک د امریکا په لاس کې، یعنی مالک د دې پروسې عملا امریکا دی. ولی ظاهرا څنګه چې ویل کېږي، موږ وایو چې افغان حکومت دی په اصطلاح طالبان، یعنی عادل صاحب د امریکا رول ظاهرا تعریف شوی، مثلا مره تړون چې امریکایانو سره طالبان سره کړی ده، هلته یې د یو اړخ په توګه دوی تړون کړی د جګړې کې، دوی د یو اړخ په توګه داخل دي په جګړه کې، عملا هر څه ظاهرا راځي د رول یې تعریف شوی، هم د جګړې په میدان کې رسول. مګر د پاکستان رول نه دی د جګړې په میدان کې واضح ده او نه د سول پروسه کې، رول یې فوق العاده ده، خو ناتعریف شوی په زمینی ډول تعریف شوی. په زمینی ډول موږ ټول په دې پوهېږو چې د پاکستان نقش څه دی. یو دا دی چې زه درته وایم چې زه څوک یم، بل دا دی چې ته ما پېژنې، زما سره وخت تیر کړی، تاسو زما له کړنو څخه بلد یاست، زما کارونه ګوري. یوه خبره ده، زه درته وایم چې زما واسکټ سپین دی، په خوله وایم، او هېڅکله نه وایم چې زما واسکټ تور دی، خو ته مې ګورې چې زما واسکټ تور دی، نو تاته تعریف دی. دنیا خو دا هر څه ویني، نو بیا ولې پټه خوله پاتې کېږي؟ دنیا پټه خوله نه ده پاتې، نه پاکستان پټه خوله پاتې دی، نه دنیا پټه خوله پاتې دی، نه افغان حکومت پټه خوله پاتې دی. تاسو وکتل چې د پاکستان هغه چارواکي چې ډېر برجسته چارواکي دي، حتی استخباراتي چارواکي، هغه کله چې له دندې له رسي خپل اقرار کړی چې د افغانستان جګړه موږ یو د هغې یو لوری یو. زه نه پوهېږم چې د پاکستان د استخبارات د پخوانی مشر څه نومېده،
هغه خپله وایي چې دا جګړه موږ روانه کړې ده او دا مو د پاکستان د ګټو لپاره روانه کړې ده. یعنې کله چې پخواني چارواکي پاکستاني وایي چې دې کې موږ دخیل یو، ولې موږ مجبور یو او یا په دې کې زموږ ګټې دي، نو په یو ډول سره تعریف څه دی؟ یا په مستقیم یا په غیر مستقیم او یا په ضمني توګه تعریف څه دی؟ که تاسو د سولې پروسې ته مشخصا د ځینو سیاستوالو سفرونه چې هلته په ډېر غټه کچه باندې پروتوکولونه ورکول کېږي، شخصي سفرونه کوي او د پاکستان کې له پاکستاني چارواکو سره د سولې پروسه کې باندې خبر کوي، څه منطق لري؟ سیاستوال دي که نه، پاکستان چې په دې پروسه کې داخل دی خو د ګټو په لټه کې دی که نه؟ امریکا چې پکې دخیل دی خو د ګټو په لټه کې دی. افغان حکومتي چارواکي فکر نه کوي چې د طالبانو سفرونه هلته، د افغان چارواکو سفرونه هلته، د افغان سیاستوالو سفرونه د زمینه برابروي چې بالاخره بیا هم د سولې پروسې محور پاکستان وګرځي، یا د سولې په کلي قصدن پاکستان ته ورکړي، یا پاکستان ځان وښيي چې ګواکې افغان سیاستوالو طالبانو افغان حکومت ټول زه په ځان راټولولی سم او د دې پروسې ټول کلید باید مات راکړم په نړۍ کې. له شک پرته په دغه پروسه کې پاکستان یو ځواکمن طرف دی. په دغو دریو طرفونو کې چې افغان حکومت دی، طالبان دی او پاکستان دی، په دې کې پاکستان ځواکمن دی. نور خلک چې تاسو ورڅخه یادونه وکړه چې هغه په یوه ډله کې هم په مستقیم ډول نه دي، هغو په هغه ډله سره ډېر ارتباط ساتي چې هغه ځواکمن دی. طالب هم په دې پوهېږي چې پاکستان قوي دی، په دې دریو ډلو کې چې ښکیل دی قوي دی. افغان حکومت هم په دې پوهېږي او موږ تاسو هم په دې پوهېږو. نو طبعا یو قانون د دنیا دی، د سیاست یو قانون همدغه دی چې هر څوک غواړي له قوي سره یو ځای شي، ځکه کله چې لوبه بیلل کېږي او ګټل کېږي نو طبعا قوي خلک یې ګټي. یعنې دا د دوی خپله هلته سفرونه او د دوی تماسونه له پاکستان سره د سولې په ارتباط باندې فکر نه کوي چې پاکستان د قوت ورکوي که چېرته دوی تماسونه ورسره ونه لري، د پاکستان رول د سولې پروسه کې نفي کېږي؟ دوی پوهېږي چې اوله مسله دا ده چې پاکستان ته چې سفرونه کړي یوازې افغان سیاستوالو نه دي کړي چې هغه له حکومته بهر دي، له دې مخکې امریکایي چارواکو کړي دي. یعنې هغه څوک چې ډېر قوي دي امریکایانو پاکستان ته یو رول ورکړی دی، له هغه نه مخکې افغان حکومت افغان چارواکو کړي دي. سیاستوال دومره ډله خلک دي چې په دې پروسه کې داخل دي او د پروسې په اغېزمنتیا او په اغېزناکتیا باندې هغې تاثیر لري. نو دوی چې وکتل چې پاکستان امریکا پاکستان ته منډې وهي، طالب مشران پاکستان ته منډې وهي، افغان حکومتي چارواکي پاکستان ته منډې وهي، هلته ملاقاتونه کوي، نو دوی هم ګوري چې حتماً په دې کې څه سخت. یعنی د سولې پروسې ټول محور یو ډول نه یو ډول پاکستان دی، دا پروسه د پاکستان په انحصار کې ده، ځکه چې اصلي برخلیک ټاکونکي خبرې هلته کېږي. له شک پرته خبره ده چې پاکستان څومره صادقه ده. نو پاکستان که په دې پروسه کې صادقه سي بیا خو نو ستونزه لري. دا یوه سیاسي لوبه ده، په سیاست کې نو صداقت له کومه کېږي، خاصتا دغه اوسني عملي سیاستونه. یو هغه سیاست دی چې کتابي سیاست دی چې موږ څنګه باید سیاست وکړو، چې هغه ډېر مقدس شی دی، ډېر پاک شی دی، د خلکو خدمات، د خلکو د کارونو د ښه مدیریت لپاره، د مدیریت پوهه. یعنی په سیاست کې خو دا خو یو لوبه دی. زه ستا سره چې اوس د یو چیست لوبه کوم، د شطرنج لوبه کوم، نو دا چې زه څومره صادق یم دا خو ستا لپاره مهمه نه ده. په سیاست کې مهمه دا ده چې ته څومره قوي یې. پاکستان ته مهمه دا نه ده چې صادقه پاتې شي او بیا خجالت شي. یعنی د پاکستان صداقت یو اړخ، ګټه یې په همدې کې ده چې په افغانستان کې سوله راشي او افغانستان ثبات ته ورسېږي، لکه څرنګه چې ظاهراً کې پاکستاني چارواکي په دې وروستیو کې وایي چې والا د افغانستان امنیت زموږ امنیت. رښتیا هم همداسې ده که چېرته همداسې وي نو دوی له پخوا نه ولې صادق نه وو، لکه پخوا نه چې پاکستان باندې نیوکې د سولې پروسه کې صادقانه رول نه درلودل. ګوري، انسانان ثابت نه دي، انسانانو د کورنیو د ټولنو پلانونه هم ثابت نه دي، لکه څرنګه چې ذهنونه دي ثابت، لکه څرنګه شرایط نه دي ثابت، همدارنګه د خلکو ستراتیژي د هیوادونو پالیسیانې هم ثابت نه دي. هغه وخت کې پاکستان په دې کې ګټه وڅي افغانستان کې باید جنګ جریان ولري او د یو ډلې نه حمایت او ملاتړ وکړي. اوس د ځینو فشارونو له وجې نه، د ځینو مجبوریتونو له وجې نه، او دا چې اوس د تېر په نسبت د جنګ په ادامه کې ښایي لږ ګټه ولري، لږ هیوادونه حمایه کړي، ښایي لږ څه قوي هیوادونو یا د پروسې اصلي مالک چې هغه امریکا دی، د هغو ځینې فشارونه موجود وي، د سیمې نړۍ د نړیوالې ټولنې فشارونه موجود وي. پاکستان ښایي په دې پوه سوی وي چې اوس د دغو ټولو په وړاندې مقاومت کول درېدل ښایي د دې لپاره د ګټو یو زیان یې
سیاسي نظره همدارنګه د ګټو لړخه مګر د عمل په میدان او یعنی تاسو ول چې ممکن شهرون ته پاکستان ته کوم سره یو دي ته نه سره چې په افغانستان کې څو ورځې رسول په غړي پرې حالې مګر د عمل په میدان کې نه تر سره کیږي الیکشن کې پاکستان ځمانه کړو چې د 2000 کال ټول په افغانستان کې جګړه درې همدارنګه په ټول ډول د سره جګړه روان ده په لوی فارم کې دا په وجه مګر برعکس د سولې خبرې له تاسو سره مخ د جګړې د سولې په پروسه کې یا افغانستان ته د امنیت پر اوستلو کې د جنګ ختمولو کې یو لوری هم صادق نه دی همدغه ټول لوري او د روسیې اصلي مالک چې ما مخکې د ټول امریکا دی درې لوري او مالک ته د روسیې دا درې واړه صادق نه دي یعنې دوی غواړي چې دغه پروسه په یو ډول وځنډېږي ښایي یا ځینې ډلې د پلان له مخې وغواړي ځینې له مخه ډلې د په دې خاطر باندې وغواړي چې په دې کې ګټې دي او ځینې هم د مجبوریتونو له وجې نه ځان د پروسې د نورو اړخونو د نورو طرفونو سره په یو ډول سره هم شکل وکړي یعنې ښایي پاکستان دې ته خوشحاله وي چې کاش دغه پروسه زر پایلې ته ونه رسېږي پاکستان ظاهرا ښیي چې اګوره تاسو ما ته وویل چې راځه د سولې په پروسه کې همکاري وکړه زه درسره لګیا یم ګورو ملاقاتونه کوم ګورو طالبان هڅومه ولې په عین حال کې دا چې دغه فشار چې په طالب د پاکستان لخوا نه واردېږي دا څومره زیات دی دا بیل بحث دی هغه فشار چې د امریکا لخوا نه په طالب باندې واردېږي په افغان حکومت باندې له ځینو شرطونو نه تیر شي دا څومره جدي دی عزیز صاحب بابکان سره یو بل مهم موضوع اکثرا چې په لومړي کې دا ونه کړه د سولې پروسه د افغانستان لپاره یو برخلیک ټاکونکي پروسه ده یعنی څومره معقوله ده چې خپل برخلیک یا د خپل برخلیک په تړاو تصمیم پاکستان ته په واک کې ورکړو لږ بعد موږ پاکستان په صداقتونو سره خبرې وکړو زه فکر کوم که چیرې داسې وي چې موږ توانېدلې په دې باندې په تېرو نولس شاوخوا کلونو کې په دې توانېدلې چې افغانستان ته سوله راولو البته د طالبانو افغان حکومت خپلو کې سوله سره وکړي نو حکومت به دا کار کړی و حکومت دوه لارې لري اول دا ده چې افغانستان ته امنیت راولي دوم دا ده چې هغو وړاندیزونو ته ولو جعلي وي ولو واقعي نه وي ولو رښتینی نه وي هغو وړاندیزونو ته چې د سولې په ارتباط باندې کېږي هغو ته لبیک وایي دا چې څومره پکې صادق دی یعنې دا چې موږ مخکې له دې چې د پاکستان په صداقت باندې خبرې وکړو افغان حکومت څومره صادق دی امریکا څومره صادق دی ټول اړخونه چون په دې کې ښکیل دي که داسې وي چې مثلا افغان حکومت لږ ملامته دی افغان حکومت باید په دې باندې کار وکړي چې خلکو ته عمله نه وښي چې ګورې موږ له دغومره شیانو نه تیر شولو او نور هم تیریږو او خلکو ته ډاډ ورکړي چې په هېڅ صورت موږ د قدرت لپاره د سولې خبرې نه ځنډوو جدي انتقادات وکړي چې ولې د سولې خبرې مخته نه ځي زموږ شرایط دا و د طالب شرایط دا و ما د طالب دغه شرایط منلي دي ولې پېش شرطونه وړاندې کوي نو مسله دا ده چې اوس افغان حکومت مجبور دی یعنی زه وایم که چیرې داسې وي چې پاکستان د سولې پر اتک مرسته کولی شي ولو پاکستان ته امتیاز هم ورزی خو دلته د پاکستان د صداقت او نه صداقت مسله مهمه ده خو بیا هم راګرځو بلې مسله ته کله چې د پاکستان په صداقت سره هم سوله راتلی شي ولې ځینې هېوادونه چې له پاکستان سره مشکل لري د هغوی حساسیتونه به څنګه کېږي په کوم قیمت طبعا په افغانستان کې ځینې هېوادونه تر ډېر ښکېل دي ځینې هېوادونه خپلې ګټې د ګټو هغه فیصدي چې په افغانستان کې غواړي تعقیب یې کوي تر هغه ډېره لوړه ده او د ځینو هېوادونو فیصدي چې د ګټو فیصدي یا کچې چې په افغانستان کې غواړي وایي تر هغه کمه ده زه متیقین یم تاسو وکتل چې د سولې د پروسې د پیل مخکې د سولې د پروسې مالکینو امریکا د نړۍ بېلابېلو هېوادونو ته سفرونه وکړل د هغو هېوادونو سره خبرې وکړلې د هغو مشرانو سره د هغو استازو سره او تاسو وکتل چې هغوی وویل چې موږ د سیمې په کچه او همدارنګه د نړۍ په کچه اجماع رامنځته کړې ده نو وخت چې امریکا وایي چې موږ توانېدلي یو چې د سیمې او نړۍ په کچه اجماع رامنځته کړو دلته نو بیا موږ ته د افغان حکومت ته هیچا ته دا ځای نشته نو چې بیا ووایي چې ولې د نړۍ ټول هېوادونه فکر نه کوي چې عملاً افغانستان د همدې قرباني د همدا قیمت ورکوي لکه مخکې څو ځله نیوکه وشوه چې هندوستان د سولې پروسې سره یو ډول حساسیت لري حتی په افغانستان کې په دې لټه کې ده چې ځینې ډلې حمایه کوي د سولې پروسې پر ضد باندې هم د طالبانو پر ضد باندې هم یعنې دا خپله یو قیمت نه ده چې عملاً ورکول کېږي یا مثلا دا ستونزه دا نه ده چې
چې سول پروسه کې د گاونډیو سیمه دي وادونو نامتوازن رول دي لامل سبب دي چې په افغانستان کې جګړه نورم پیچل سي وضعیت نورم بدتر سي ګوره یو شی به ډیر واضح وایو کله چې افغان چارواکي پاکستان ته د سولې په خبره کې امتیاز ورکوي معنا دا نه ده چې دوی ښه کار کوي معنا دا ده چې دوی دومره کمزوري سوي دي چې د مجبوریت د دوی له مجبوریت او د کمزوري له وجې نه زه هم وایم چې یعنې وروستۍ پوښتنې په توګه کلن راسو لکه څرنګه چې د سولې پروسه کې د پاکستان رول فوق العاده زیات دی د سیمې او د ګاونډیو هیوادونو نامتوازن رول د سولې پروسه کې به د دې پروسې برخلیک پر کوم لوري بیایي هغه هیوادونه چې له پاکستان سره مشکل لري طبعا چې له د سولې پروسه سره مشکل لري او په افغانستان کې یو ډول نوی رول نفوذ لري یعنې د دې پروسې برخلیک پسې کېږي دا پروسنه ازر د پم چې دا پروسنه متوازنه نه ده دا متوازنه روانه ده ځکه د قدرت قاعده ده مګر ایران هم یو گاونډای ده پاکستان هندستان هم یو گاونډای ده تاجکستان ازبکستان هم یو گاونډای ده پاکستان هم یو گاونډای ده یو گاونډي د گاونډیانو په صفات والی تر افغان جهاد تر هر گاونډي تر هر دریمګړي د پاکستان رول کې زیات تاغم نه تعریف شوی ځکه موږ مخکې وویل چې د پاکستان رول زمینی ډول تعریف شوی دی پاکستان افغانستان طالبان د دیپروسی درې اړخونه دي ایران نه د دیپروسی ډول نه په څرګند ډول د دیپروسی لوري ځان بولي او خپل ویلي چې د دیپروسی ملاتړ کو یعنی په دیپروسی کې د ټولو خلکو نه د ټولو هیوادونو نه د ټولو ډل نه وختنه سوي چې د دیپروسی ملاتړ کې ولی بیا هم وایم چې کله چې ټول را ولاړېږي حکومتونه ډلې سیاستوال او د پاکستان ته پناه وړي او دغه په اصطلاح وزن زیاتوي دا زموږ کمزوري ده یعنی دا زمونږ ضعف دی زمونږ کمزوري ده که چیرې مونږ قوي وای حکومت قوي وای مونږ قوي کسان درلودلی قوي سیاستوال درلودلی هېڅ صورت د دغه پروسه د پاکستان په نفع باندې نه تیرونه خیر صاحب سب کور مده غیرمندم خدمت خبره ته همدې ځای تر بیا ښه وخت کې چاره